السلام علیکم. د ټیک ټي وي خصوصي خبرونه کې پی ټایم کې زم اشفاق احمد او تاسو ته د خصوصي خبرونه مونږ وړاندې کوو د کینیډا سټوډیو نه. څنګه چې تاسو ته پته ده قدرمن کتونکو چې د بده مرغه دا وخت پاکستان کې د سیلاب چې کوم صورتحال دی چې پکې په میلیونو خلک چې کم دی د هغې نه متاثر شوي دي، په زرګونو خلک چې کم دی په هغې کې وفات شولو او په میلیونو خلک چې کم دی هغه اوس هم د امداد منتظر دي، د امداد په تمه ناست دي. یو شمېر خلک چې کم دی هغه په دې کې د خپلو کورونو د روزګارونو د ځمکو او د کور د سامانونو نه چې کم دی هغه خلاص شوي دي، هغه اوبو وړي دي. دا پروګرام چې دی دې کې ما سره زما ملګري کم چې په کې پی کې باندې خاص کر او په پاکستان باندې یو خاص نظر لري، تاسو هغه په مختلفو چینلو باندې په مختلف ټي ویز باندې چې کم دی هغه تاسو ګورئ. ما سره موجود دی دلته دوجان صاحب. دوجان صاحب تاسو ته په خیر علي وایو. جی اشفاق صاحب ډیره مهرباني، مننه. دوجان صاحب دا پروګرام خو داسې دی چې لکه کله نه موږ دا اورېدلي دي او په سوشل میډیا باندې موږ دا خبرې ګورو، دا ویډیوز ګورو د هغه خلکو کم چې دا وخت د امداد منتظر دي، کم کورونه چې لاړل، کم خلک چې لاړل، په دې کې ډېره د افسوس مقام دی. څه به ویل غواړئ؟ جی اشفاق صاحب اور خو د ټول نه مخکې به زه ستاسو ډېر اپریشیټ کوم او بیا زما په خیال چې ټیک ټي وي چې دې وخت کې د اردو ژبې چینل دی او بیا په هغې کې د کے پی یا د خیبر پښتونخوا په حواله باندې یا د پښتو یا پښتو سروس په شروع کو یا یو خصوصي طالب په دې دغه کې زیات درکړه خپل پروګرامونو کې ډیره مهرباني. اشفاق صاحب مونږه د بده مرغه چرې هم تاوی سبب ویل غواړئ نو سبب هم ټولې د افسوس خبرې دي، ټولې ډېرې تشویشناکې خبرې دي. مونږه موته دواړه د بده مرغه نه داسې ایریا سره تعلق ساتو چې په هر لحاظ سره ډېره مشهوره ده، که سیاسي لحاظ سره وګورئ، که مذهبي لحاظ سره وګورئ، که فرض کا دغه په لحاظ سره وګورئ 400 به یاده کم ډېره زیاته فوکس ده. ځکه دا پروګرام په کې پی کې باندې فوکس دی، خو بلوچستان کې هم ډېر بدل دی، داسې په سند کې هم ډېر بدل دی. خو پرابلم دا دی ټولو کو زمونږ وطن دی، خو چونکې موږ په پښتو کې لګیا نو زموږ زیاتره زموږ دلته چې کوم مشته پښتانه دي په نارت امریکا کې یا ستاسو ویورز دي ناغي به هم دې کې انټرسټ دي. زموږ سره ډېر مختلف ګروپونو کې چې مونږ ایډ یو نو ظاهره خبره ده، مونږ د ملګرو صحافیانو دا پوسټونه هم ګورو، دغه هم ګورو. بیا دلته ډېر خلک داسې دي چې هغې سره تشویش شي. نو ښه مو کړل چې اول خو تاسو پروګرام شروع کړ، ډېره مهرباني. مننه. بیا تاسو لکه څنګه وایي چې څه به ویل غواړئ، زما په خیال دی کې خو ډېر ټولې د افسوس خبرې دي. مونږ چرې تیار نه یو. مونږ باندې چې کله هم داسې یو حادثه چې در راځي، اصل کې حادثې ته څوک تیار نه وي، خو لکه مطلب زمونږ ډېر څه پریپریشن نشته. لکه که تو ګورې په ملیشیا کې ټول کال باراني، څه قصه داسې دومره خطرناک شي. خو زمونږ دلته چې لږ باران وشي، دا باران د وجې کوم د سیلاب خبره شروع شي، هغه سیلاب چې کوم دی زمونږ چې کوم د نیرونه تنګ کړي دي یا د کم ناجایز تجاوزات چې موږ په مختلفو ځایونو شروع کړي دي چې سیلاب پرې راشي، دا تقریبا ټول او په هغې کې لکه څنګه چې تاسو کوئ چې د زرو نه زیات خلک په دې کې حق هم رسېدلي دي، په میلیونز خلک چې کوم دی کې افیکټ شول. نو بیا زموږ دا ایریا چې دا د دې سره هم څه تیاري نه وي، بل دا موږ غریب ملک یو، موږ سره هغه ماډرن ټیکنالوژیکل دغه هم نشته، د څیزونه هم نشته چې موږ مقابله وکړو. دا خبره خو ده چې غریب ملک دی، خو ملک غریب دی، سیاستدانان یې غریبانان نه دي که نه، او نه چې کم دی دومره غریبانان دي چې په داسې حالاتو دپاره د دې دپاره خو چې کم دی زما په خیال څه محکمې هم جوړې شوي دي که نه، په هغې کې خلک هم دي تنخواګانې مخلي غټې غټې. بالکل جی تاسو اشاره د پی ډي مې اړخته ده یا د ان ډي مې اړخته ده، یقینا چې په ادارو کې خلک کار کوي او په کار دی چې د چا کم هر سړی پیدا دی خپل کار لره. دا خبره ډېره مخکې دغه شوې ده، فیصله شوې ده. نو زه دا وایم چې چونکې د هغې دغه کار و چې دا یو سیلاب راځي داسې او یو داسې افت راځي یا چې هغې ته د دوی پریپریشن ضرور وي، د دوی کوارډینیشن یو بل سره ټیکي. تر اوسه پورې چې څومره خبرونه د دغې محکمو د اړخ نه راغلي دي یا د افسرشاهي په حواله باندې، نو زما په خیال چې هغه لږ ډېر دا دی چې دا پړه لږ انکریجنګ دي. ځکه چې ما ته یادېږي په کال 2010 کې چې کله داسې سیلاب راغلو، تاسو ما سره په فیلډ کې وې، په فیلډ کې تاسو کتلي وو، هغه ډېر بد حل و. دا پړه لږ ډېر دا ده چې د دوی لږه تجربه شوې ده او دا ده چې کوارډینیشن زه ګورم، خاص کر زه به د خپل ډسټرکټ د 400 خبر وکړم. په 400 کې لکه مطلب دا دی چې ډي سي صاحب ورسره بیا دلته پولیس او بیا مختلف د اریګیشن محکمو خلک دا یو بل سره لګیا دي او خاص کر اشفاق صاحب په دې کې زموږ د 400 د صحافیانو ډېر لوی رول دی چې هغې داسې کار وکړو چې په ګروپونو کې مختلف آډیوز دي شیر کوي او لګیا دي او خلکو له خبرداری ورکړي چې تاسو اوځئ. خیر بهرحال تا دغه محکمو ته اشاره وکړه، د محکمو کار همیشه چې څومره ښه وي خو بیا هم همیشه د بهترۍ گنجایش هغې کې ضروري لکه وي چې هغه دی کې خامخا نور هم بهتر کیدی شي.
دا پیړه چې کله د خبره شروع شوله نو زما په خیال چې د محکمو د اړخه ډیر واضح هدایاتو د صوبایي حکومت د اړخ هم چې کوم دی په وخت باندې خلک انفارم شو او خلکو ته د نقل مکانې دپاره ویلی شو چې تاسو نقل مکانیو کې څوک چې د دریابونو په غاړه باندې که په سوات کې که په مدین کې که په بحرین کې که بیا خاص کر چارسده نوخار ته راځي په دغه ایریا باندې چې هغې ته تاسو سایټ ته شئ نو دا کوارډینیشن دوجان صاحب د خپله خبره به هم دلته ودرېده د دې ځای نه بیا راته شروع شي بیا خو دا راته ووایه چې د سیند په غاړه باندې خلک اوسېږي دوی هغې ته وایي چې یاره د دې ځای نه لرې شئ که نه دې ځای نه لاړ شئ چېرته لاړ شئ بالکل صحیح خبره کوي صحیح خبره کوي دا یو ډېر ورته هوټل هم چې کم دی یو په 3 شي بیا که نه بالکل صحیح خبره چې 1000 روپۍ د هوټل شپه وي نو هغه په 50,000 کې د بدمرغه په مری کې که ستا خیال و دې نه مخکې یو برابري شی وه په هغه برابرۍ کې چې کوم دی خلک د دې وجې نه مړو چې په مری کې د هوټلو کرایه نه زیاتې وي زموږ یو ملګري فهمید خان صاحب تاسو پېژنئ د هغې یو 2 پوسټه ما په فیسبوک باندې وکتل ډېر انکریجنګ و چې په زموږ په دې ایریا کې چې چا هوټل وي نو هغې اواز وکړي چې که فرض که چا سره پیسې نه وي یا چا سره ځای نه وي نو زموږ په هوټلو کې تاسو فری سټې کولی شئ دا یو ډېر ښه جسچر دی اشفاق صاحب بیا راځو د حکومت اړخ ته دا تاسو ټیک خبر وکړه چې دې دپاره به لکه لاست ټایم چې کله آی ډي پیز دغه شو یو دلته یو اپریشن شروع شو نو دا خلک رالو په جګانات کې او په مردان کې او په شیخ ملتون کې په مختلفو ځایونو کې دا خلک پرېوتل مونږ سکولونو ورته کولو خلکو خو هغه خو که وګورې نو هغه د حکومت نه زیات چې کم دی په هغې کې چې کوم د هغه ځای خلک وو هغې انوالمنټ عوام چې کوم هغې دا بڼه بیا اشفاق صاحب خلکو د خلکو کردار چې دی هغه د عام ولس کردار ډېر ښه دی هغې یو بل ته ډېر ښه ویلکم کوي په دې تکلیف پوه دي او ښه به درجه کې وي دې کې کرمینل خلک هم وي د افسوس خبره هم پکې مخې ته راشي چې لکه داسې خلک چې د کوره ووتل چا ځان سره کالي اخیستي دي چا ځان سره پیسې نغدې اخیستي دي او روتي دي او مطلب دا دی چې د سړک په غاړه چې ته ناست دي لازم د هغې نه دي دغه شوي اوس دا خطر هم ده چې که فرض که په دې کې داسې کرمینل یا سره ټوپک تماچه وي او دا خو غریبانان روتي دي او هر یو د کرمینل ته هم دا پته چې دا راکور همدقه د سیکریټي خو ځان سره به 2 څیزه ضرور راغېستي پیسې او کالي او یا که ته داسې د پلاټ او د کور کاغذ دی هم ورسره دی نور خو هغې ورسره پرېښودل غریبانانو اوس لاسونه نقصان چې شو د دې اندازه به وروستو ځکه چې دې وخت کې خو لا اور لګېدلې دې وخت کې خو لا پرابلم روان دی دې وخت کې خو لا اوبه بهېږي او دلته خړې اوبه دي او خلک یې وړل او خلک یې ډوب کړل نو تاسو د خبرې نه دغه کوم جي چې دلته تاسو د حکومت هغه خبرې لاول راځو بیا چې کم دی مخکې به ځو د دې نه چې ګورنمنټ چې کم دی لکه د یو ملک چې داسې آفت راشي دا لومبی ځل نه دی دا چې کم دی هر دویم دریم کال پس چې کم دی زلزلې هم راځي او دغلته چې کم دی سیلابونه هم راځي مسایلستان دی چې کم دی ایس منیجمنټ ادارې جوړې دي کار څوک نه کوي کار چې کم دی هغه څوک نه کوي څنګه چې تاسو وې د 400 صحافیان یا چې څومره هم صحافیان دي په سوشل میډیا باندې چې دا اواز هغوی اوچت که زه وایم هغه د ستاینې وړ دي چې هغه خلک چې کم دی اره مخکې شو او د خلکو د اواز چې کم دی شکر دی چې د سوشل میډیا شته دی ځکه چې زموږ چینلز چې کم دی هغوی خو تر اوسه پورې زما په خیال اوس یې د خبر نیم که شروع که د دې نه مخکې خو د سور وضع چې کم دی هغوی خو هم په هغه سیاسي دغه کې انختي وو چې سیاسي خبرونه چې کوم بلوچستان ډېر افسوسناکه خبره دا وه چې زمونږ د بلوچستان کې چې کله دونه تکلیف روانو او دا دونه خلک سټرس کې وو پرابلم کې وو خبر ته په خپل میډیا کې ځای ورکول چې کوم دی لکه مطلب دا دی چې هغه هم تاسو وکتل که نه په خپله میډیا کې زمونږ چې کوم مین سټریم میډیا ده نو هغه دومره فوکس نو د بده مرغه سوشل میډیا نو ډاوټ یو ډېر ښه کردار ادا کوي او ته ګورم دغه وجه وه چې د لوکل کم چې زمونږ د فیسبوک صحافیان دي یا مطلب ټیک ټاکر دي یا څوک یوټیوبرز دي هغوی دا شی هایلایټ کړه او مین سټریم میډیا پې مجبوره شو نن هغوی هغه فوکس کړې ده تاسو دا و چې د حکومت کار اشفاقه دا خبر وکړه چې د فضایي جایزه واخیسته هلیکاپټر راغی او مختلف علاقې وکتلې اوس په هغې باندې زموږ صحافیان خپل یو نظر لري او هغوی وایي چې یاره دې کې دا هغه طریقې سره نو دا جس یو خانهپوري وه خو دا راته وایي چې د هلیکاپټر کې اوس وکړه دغه خبره خلک کوي اوسه چې یاره د هلیکاپټر چې کومه فضایي جایزه واخیسته د علاقو نو هغه وایي چې یاره هغسې افیکټیو کار نه دی لکه کم چې دوی نه ایکسپیکټ کېدل هغوی دا وایي چې یاره دې وخت کې د خاص کر په کې پي کې کې د پي ټي آی حکومت دی نو هغوی وایي چې یاره فوکس په دې وخت کې چونکې د عمران خان صاحب یو مسله روانه ده د هغه سره د حکومت د اسټابلیشمنټ سره نو هغه وایي چې زیاتر خلک چې کوم دی د خلک هم د پي ټي آی او ورسره چې کوم دی د پي ټي آی حکومت چې دی حکومت هغه چې دی هغه اړخ ته زیاتر دغه دي ما د سوات یو ملګري ویډیو وکته هغه لګیا د مراد سعید نه ګیلې کولې چې یاره مثال دا دونه سوات ډوب شو سوات ډوبېږي او مراد سعید صاحب په بني
ګاله کې ناست دی نو سیاست ضروري دی نو هغه و چې دی وخت کې خو بیا دغسې که ته وګورې د حکومتي حکومت کې هم ته وګورې زمونږ تاسو کیناډا کې ناست یې په کیناډا کې ستاسو زما په خیال سپیکر صاحب دلته دی هغه راغلی دلته په نګرفال کې چې کوم دی هغه خپل فیملی سره لګیا دی هغه تصویرونه وباسي راجا پرویز اشرف هغه په کیناډا کې دلته ناست دی داسې چې کوم دی که تاسو وګورئ نور د کې پی کې زمونږ نور ملګري هم دي زمونږ ګڼ شمېر ملګري کوم چې دلته راغلي وو په کیناډا کې یو کانفرنس ته او هغه لا موجود دي دلته هغې هم دلته راغلي دي خیر هغې به څه کار دپاره راغلي یا کو دلته ډیلیم شو زه په هغې کرټیسزم نه کوم زمونږ پښتانه کوم راغلي دا به نه وایي په ملک کې داسې حالات راشي په ملک کې چې داسې حالات راشي مولانا صاحب چېرته دي جی نو هغه هم د خپل فیملي څوک وایي ترکي کې دي څوک وایي د هغې خوش علاقه کې دي زیاتره خلک دې وخت کې د ملک نه بهر دي ستا په وزیر اعظم صاحب باندې هم خلک ډېر سخت ټاکونه کوي حکومت صوبایي سیټ اپ د هغې نه خلک دومره خوشحاله نه دي په هغې خلک ډېر زیاته دغه کوي اوس په راځو کار ته چېرې دې وخت کې اکچولی انفارمیشن څه دي انفارمیشن به لږ شیر کوي اشفاق صاحب زه به د خپلې ایریا اوس پکې یو نوی غوندې ګوډ نیوز دا راغی چېرې سیلاب لږ لږ په کمېدو شو ځکه چې دا د 2010 د سیلاب سره که د دې کمپیریزن وکړي دا ډېر زیات و ځکه چې موږ په دې کې نه دو چې 2 لکه کیوسیک دي او په دې عام وګړي دونه یا پیږي یا نه پیږي خو دا چې سیلاب زیات و او د بده مرغه بره بارانونه مو نه بارانونو سره نور هم دا زیاتېدو خطره وه خو داسې وه چې زه به د ووایم چې دا خیالي اوبه چې کوم وی هغه 2 کیلومیټره پورې د پولونو د پاسه ګرځي او هغه د مختلفو علاقو کې د خلکو کورونو ته هم ننوتې هغه اوبه داسې د نوخار په حواله وه د جندي دومره غټه دغه نه وه خطره نه وه د رایسوات خطره وه او په نوخار کې هم چې کوم دی د مرګرو سره چې کومې خبرې وشوي نو یو سټرس یو ډیپریشن خو روان و ډیفینیټلی د 2010 آی سره د دې کمپیریزن وکړي زموږ د علاقه خاص کر دې وخت کې د مونډې په باره کې خلک خبرې کوي چې را هیډ ورک شو هغې پراپر کار ونه کړی شو اوبه پرې زیاتې شوې په هغه د سټرس دی د اوبو نو واقعي چې یو ټینشن والا خبره خو ده خو د دې سره سره چې کوم خلک دینه ډسټرب شو کورونه پرېښودل بار ووتل د دوی د روټۍ بندوبست کوم ځای کې دی د هغوی د استوګنې بندوبست کوم ځای دی او بل دا دی چې په دې کې یوازې د حکومت څنګه تاسو وایي تاسو د حکومت نه علاوه زمونږ بیروکراسي یا مطلب زمونږ ډسټرکټ اډمنسټریشن څه کار کوي هغې څومره فعاله دي نو ډاوټ اوسه پورې هغې ډېر ښه کار وکړي اشفاق صاحب خو دا زمونږ دې کې ګوره د سیلاب نه پس بیا د ډایریا یو ډېره غټه خطره وي دې کې لکه مطلب تا ته د قې او د دست چې کوم دی بیماري ځکه چې هلته اوبه ګډې وډې ټي ځناور پکې راشي دغه وشي خارخ لګي نو د دې لپاره آیا زموږ هسپتالونه اکویپ دي نه دي ډاکټران په ډیوټۍ دي نه دي بل دا چې د ټول نه غټه او خرابه خبره هغه دا چې ته په حکومت ټکي کې اشفاق صاحب خو تاسو نه تپوس کوم دا دی چې عام ولس چې دی څوک چې دکاندار دی هغه ټنټ د 400 روپو ټنټ په 10,000 روپۍ خرڅوي او بل وخت چې کوم دی د 6,000 روپۍ په یو ټنټ کې ګټي نو هغوی چې قیمتونه کم کې زه دا وایم چې د عام سړي نه د عام سړي باره کې ته څه وایې دغه خبره ته ووایه چې عام سړي دا خو صرف دا نه ده زمونږ په زمونږ تاجر خاص کر په پاکستان کې چې کوم دی دا یو داسې خبره ده چې کله هم داسې آفت راشي تاسو د زلزلې کتلو مونږ خپله د هغې کوریج لیدلو کشمیر ته تلو باغ ته تلو هلته چې کم دی خلکو هغه ټایم کې چې کم دی هغه غلاګانې کولې د لاسونه چې کوم دی بنګړي کېدل او لاسونه کټ کېدل او بیا چې کوم دی بیا ستاسو والا خبره چې بیا دا وایي چې یا الله باران ودرې که نه که په روژه کې وګورې نو هر یو څیز چې کم دی هغه کم ځای ته ورسېږي غیر اسلامي ملک کې مونږ اوسېږو دلته په کینیډا کې تاسو کتلي دي چې دلته په روژه کې چې کم دی باقاعده د مسلمانانو لپاره سټالو لګي او هغې قیمتونه چې کم دی د نورو همغه څیز چې کم دی په بل ځای کې پروت دی د هغې قیمت زیات خو هلته چې کم دی کم ځکه چې د مسلمان لپاره لګېدلی دی چې دا دوی ته ریلیف میلو شي زه یو خبره صرف دا کومه دوجان صاحب تاسو وایئ چې یاره حکومت او دغه په کوهستان کې چې کم دی 15 ملګري ډېر 5 ګنټې هغوی انتظار وکړه 15 ګنټې 15 او هغې باندې 15 ګنټې کې چې ریسکیو نشو څوک هم نشو رارسېدلی ډېره زه اشفاق صاحب دا ډېره دردناکه او ډېره افسوسناکه او ډېره تشویش خبره ده مونږ سره بیا زه وایم چې ته دا وایې لاست ټایم چې مونږ په 400 کې کله دغه راغې سیلاب راغی نو زمونږ زیاتره په صدریاب کې چې کومې د ټوریزم دپاره خلکو سره ذاتي کشتې وي نه خلکو هغه سټارټ کړی زمونږ په کشتو کې زیاتره یا مشینانو کار نه کوي یا پکې پټرول نو یا پکې ډیزل نو یا وټ ایور څه تیل پکې نو وټ ایور څه چې د هغې هغه ما ته دا یادېږي په وخت کې چې مونږ هم کار کړو بیا د هغې نه پس چې دی
خلکو خپل کشته روخي بل دا چې ماته سم یادېږي په وخت کې د هلیکاپټر هم ډیره غټه ایشو وا او بیا هم زه یو کوشش وسنه سره خلک بچو دا اوس ته وای چې کوپرس کا زمونږ وطن اکوپټډ او موږ سره هلیکاپټر وي زمونږ حکومت په دې کې سیریس وو نو دغه څه د 15 کسب نومړ شي ستا مقصد دا دی د کوهستان کې شي دا څه بنوري واقعګان هم مخې ته راشي ځکه چې دی وخت کې لږه کار نه کوي یا بجلی نشته دی چارجر کې چارج ختم شوی دی انټرنیټ چې کم دی نشته دی بل چې کله ګیس نه وي کنه نو روډي واسو په سپه کوي ګیس چې کم دی سپلای کې ایشو دا بجلی نشته دی چارجینګ نه کیږي نو دا وایم چې کپرس کا درې خبرې یو ځای شوي که څوک پرس کا امداد کول غواړي نو هغه خوراکي سیزونه ضرور رسول تا چې بس هغه بس ریډي ټو مطلب هغه کوک آیټم چې بس سړی خوري ډیر خلک امداد کول غواړي د جان صاحب ډیر خلک امداد کول غواړي خاص کر په بهر ملکونو کې چې کم رونه زمونږ ناشتي او وی غواړي چې مونږ امداد وکړو مونږ د تیر تجربه نه تیر ځل چې څه شوي دي چې کم امدادونه تللی دي الته نو د چا یقین موس نشته بالکل اشفاق صاحب دا ډیره غټه خبره ده او دا تاسو ډیره ټیک خبره وکړه خو زه دا وایم چې په دې کې ګوره هر سړی نن شبه الحمدلله موږ چې په کوم دور کې اوسېږو سوشل میډیا ده هر سړی هغه ګوري کوپرس که د چا رور دی د چا ماما دی د چا عزیز دی د چا تربور دی د چا کلاس پیلو دی او هغه ګوري په دې خبره کې چیرې د فیملی افیکټ ته یا مثال د ایریا افیکټ نه هغه سره رابطه کولی شي هغه ته ډایرکټ هغه لیکلی شي لکه کده یو مثال خدا سي ډیر ښه تنظیمونه شته زه په دې کې یو خبر وکم تاسو وی ماته لکه چې کلم په کې پی کې کې یو ډیزاستر راشي نو زه یو اداره چې کوم دی هغه مې شی پرې کوم کم چل خدمت او هغه خلکو ته ولاړ وي ما هغه کتلې د پاغي کې خالد وقاص سره وختیم زما کوشش ته خبرو چې هغه معلوماتو کوم چې په کار د جدي هلیکاپټر هم واخلي چې دوی ځان ته هلیکاپټر ارینج کی او داسې هلیکاپټر دوی سری وي ځکه چې دوی سره کم چې دی وخت کې فلیټ ته کم چې وسره تقریبا زما په خیال دا گاډي ولاړ دي کنه او هغه امبولانس یادوم خدای امبولانس لپاره د هغه خلکو د لپاره چې کم زینه خالی کړی دي اغوش چې کم کمیونټي سنټر دی هغه خالی کړی دی هغه کې بیا د خلکو ته مختلف سکولونو کالجونو ته چې کم دي د خلک براتی دي به سر او ساماني حالت کې هغه ته د روټه د رسول بندوبست مغي کوي نو زه دا وایم چې دا یو اداره یاد کړه لکه موږ په پاکستان کې د ایدی خبره کوله چې ایدی ډیره ښه اداره داسې یو بل دوه درې نور ارګنایزیشن راغلي دي نو کو خلک په ډېرو ټرسټ نه کوي خو چې کم ټایم ټیسټ دي چې کار کړی دی او تا په خپل سترګو لیدلی دي که هغه په دماکو کې کړي دي که په زلزلو کې کړي دي که هغه په سیلابونو کې کړي دي او دوی ولاړ دي بس هغې سره رابطه کولی شي د هغې سره داسې امداد کولی شي لکه ما څنګه چې د خدمت هغه واغش خو یو خبره اشفاق صاحب ضرورت ته کم شي دی هلته په کار څه دي لکه هلته په کار دی که کمبل په کار دی کمبل که نه دی په کار ملېږه که چا د سپلای په کار دی ولېږه که نی په کار ملېږه د روټۍ بندوبست وکړه د میډیسن بندوبست وکړه او چې څوک څونه ښه رول پلی کولی شي یو ایریا کې لکه ډاکټر دی هغه خپل رول پلی کولی شي یو مطلب ولنټیر کار لپاره هم په وطن کې د ولنټیر جذبه په خلکو کې ډېره زیاته ده ډېر تکړه خلک دي خو سیستم نشته او چې سیستم ریګولای شي دا ډېره ښه خبره چې لاړ شي دوی هغه کارونو کې لږې اوبه کمې شوې جی ستاسو چې کوم دی خبره به موږ جاري ساتو خو زه کتونکو د دا ووایم چې لږ ساعت وړاندې چې کوم دی زمونږ خبرې وشوې په 400 کې زمونږ یو سینیر صحافي سره رفاقت صاحب سره هغه د تازه صورتحال چې کوم دی هغه موږ ته راکړی دی هغه هم تاسو ته اورو چې هغوی په دې عقله باندې هلته څه صورتحال دی په بهر ملکونو کې خاص کر میشته پښتانو دپاره چې کم دی یا میشته پاکستانیانو دپاره موږ وایو چې هغوی هم د هغه ځای حالاتو نه خبر شي نو موږ تاسو ته دا بیپر اورو د هغوی د خبرې تاسو ته اورو د هغې نه پس چې کم دی بیا راځو په کینیډا کې چې کوم پښتانه ژوند کوي نو هغې ته زه دا معلومات ورکړم چې چونکې تاسو تپوس وکړو چې یاره په 400 کې د سیلاب صورتحال څه دی یا د خیبر پښتونخوا موږ کوم مجموعي طور بیا وروستو خبرې وکړو نو ډېره به ښه وي دې ته به څه معلومات میلو شي داسې دا چې کله سهار منګه راپاسېدو نو دلته کې ضلعي انتظامي د خبر شو منګه چې هغې ویل چې 12 بجې چې کوم دروازې یا د پاکستان چې کوم ټایم دی نو په هغې باندې به د 400 چې کوم دریای سوات 400 چې کوم دریای سوات دی دې ته موږ عموما خیالي وایو خیالي سیند نو په هغې باندې به د خوازخیر طرف نه چې کومه د اوبو ریله را روانه ده نو هغه به تیریږي او امکان دا دی چې یاره هغه نقصان وکړي او خلکو ته اوبه ورشي خو هغې ورسره چې کوم دی دغه دعوه کوله چې یاره موږ عام خلک چې کوم دی د سیندونو په غاړه باندې چې کوم ژوند کوي هغه موږ محفوظو مقاماتو ته منتقل کړي دي او هغه محفوظ مقامات هغې دلته کې په 400 کې چې کوم د لوبو چې
کم میدان دی سرکاري تور جوړ شوی دی عبدالولي خان سپورټس کمپلیکس نو هغه ته موږ چې کم دغه ځای وته موږ ایکویټ کړی دی او هغه دغه ځای دې ته موږ مختص کړی دغه نه علاوه دې دا هم ویل چې یاره موږ په 400 کې سکولونو ته چې کم سرکاري سکولونه دي هغه ماشومان ته موږ چټیانې ورکړي دي او دغه سکولونه چې کم دي موږ دغه متاثره خلکو د لپاره خوشی کړی دي چې دغه ځای کې بیا دي میش شي که زه تاسو وایم بیا چې کله د 12 بجو خبر راغی نو یقینا چې اوبو سطح چې کم دی په مزه مزه زیاتې ده او د خلکو اندېښنې چې کم دی زیاتې دي څوک خلک چې کم دی د اوبو خوایل چې کم دی تماشې لم راتلل دغه وخت کې پولیس هم مرستندوی ادارې چې کم ریسکیو 1112 دی الخدمت فاونډیشن کسانو پکې نور غیر سرکاري سازمانونه چې کوم هغه دغه ځای کې په مقابله موجودو ځلي انتظامیه هم و خو که زه خبرو کوم د سیاسي خلکو نو په سیاسي خلکو کې صرف د عوامي نېشنل ګوند چې کوم صوبایي صدر دی او ایمل ولی خان نو هغه په دغه موقع باندې راغلی او د غزا حالاتو جایزه واغشته خلکو سره د خواخوږي اظهار وکړ خو زیاته ذمہواری چې کوم دی هغه زمونږ د صوبایي حکومت چې کوم د پاکستان تحریک انصاف واکمن ګوند دی په صوبه کې د هغوی جوړېدا چونکې د 400 ځلې نه زیاتره ام پی ایس چې کوم دی هغه د پاکستان تحریک انصاف ګوند سره تعلق ساتي نو خو یو د هغوی ام پی ایچ ته د خلکو خواخوږي راغی او نه په ټول ورځ کې چې کوم دی یو وزیر راښکاره شو بیا وروسته چې کوم دی موږ یو هلیکاپټر بره ولیدو چې هغه تیرېده او د وزیر الله لخوا چې کوم دا یو خبر خور کړی شو چې موږ د بره نه د حالاتو جایزه واغشته خو خلک دا وایي چې د بره حالاتو جایزه باندې چې کوم دی موږ ته هیڅ ګټه نه تمامېږي نو لہذا موږ له دې حکومتي مدد راکړی شي او موږ ته چې کوم زموږ ضرورتونه یا موږ چې کوم محفوظ مقامات ته خلک لیږي نو هغه دې موږ سره دغه امداد وکړي شي که د امدادونو خبره زه په لوکل لیول باندې وکړم ضلعي انتظامیې لخوا نو چې کله موږ سره اسسټنټ کمشنر دلته کې یو چارواکي کې دا الوینا فیض د هغې نوم دی هغې موږ سره خبرې وکړې هغې د وینا تر مخه چې دلته کې موږ سره په ضلع کې 500 پورې ټینټونه دي او دغه رنګ موږ سره د کچن سیټس هم موجود دي چې موږ خلکو ته د کچن چلول دپاره دغه لوښي لرګي چې کوم دی هغه ورکړو ځان لپاره خوراک څښاک پخوي خو بیا هم وبخې دغه نه علاوه چې کوم دی دغه سامان چې کوم دی زیات کم دی ځکه که موږ د خیالي په غاړه چې کوم اوسیدونکي خلک دي د هغې شمېرې ته وګورو نو په دې باندې 8 یونین کونسل دي او دغه شمېره چې کوم دی په زرګونو په تعداد کې د خلکو د آبادۍ ده نو دغه ټینټونه یا دغه ډنر سټي چې کوم دي یا دغه ډېر کم دي دغه نه علاوه کوم د خوراکي څیزونو خبرو وکړو د ضلعي انتظامیې لخوا موږ ته دغه وویل شو چې یاره ټرکونه چې کوم دی هغه روان دي او 2 خو تر اوسه وخته پورې هغه ټرکونه را نغلله دلته کې خلک چې کوم دی په نقل مکانۍ باندې مجبور دي تاسو به دغه فوټیج چې کوم پر سوشل میډیا باندې ښکاري یا نورو رسنیو باندې ښکاري نو دې وخت کې اوس چې کوم دریای خیالي دی یا دریای سوات د 400 په مقام باندې نو د هغې نه تقریبا 2.5 کیلومتره چې کوم دی اوبه لرې علاقو ته چې کوم دی خورې شوي دي او کورونو ته ورنوتي دي او خلک په نقل مکانۍ باندې مجبوره شوي دي دغه رنګ که موږ وګورو نو تېره ورځ چې کوم دی وزیر اعظم شهباز شریف چې کوم مرستندویه سازمانونه دي بین الاقوامي یا چې کوم مالیاتي ادارې دي هغې ته هم چې کوم دی د امداد دپاره اپیل کړی و او تقریبا د پاکستان په ټولو 4 صوبو کې دې وخت کې نیشنل ایمرجنسي فلډ ایمرجنسي چې کوم دی هغه اعلان شوی دی یو جهان مننه رفاقت صاحب ستاسو د معلوماتو راکولو یو جهان مننه څنګه چې کتونکو تاسو واورېدل رفاقت صاحب چې کوم دی ډېر تفصیل سره هغه مونږ ته وویل د هغه ځای دغه مونږ ته راکړلو پر هغې بیپر تاسو که ډېر بھرپور دغه ډېرې بھرپور خبرې کړې وې داسې نور زموږ ملګرستان دوستان دي هغې هم کوي رابطه هغوی سره چې وشوله نو هغوی همدا خو د بده مرغه هر سړی بیزی دی په هر سړی چې کم دی زه سوال کوم تاسو ته په کم پاکستان کې چې کم میشته خلک دي په هغه ځای کې چې کم موجود خلک دي چې مهربانیو کې د لږ ساعت لپاره د لږ وخت لپاره تر څو پورې چې د افت چې دی دا سیلاب چې دی دا راغلی تر هغه وخته پورې چې کم دی مهربانیو کې د سیاست نه روزه او انسانیت ته راشي انسانیت چې کم دی
دې ټایم کې هغوی ته ستاسو ضرورت دی. زه دوجان صاحب ولې پکار نه دي چې دغه ایم پی ایس چې کم دی نن خپلې حجرې کولو کړي؟ بالکل ټیک وایي جی. نه ډېره غټه خبره کوي پکار داره. یو خبره پکې خوشاینده ده چونکې موږ زیات تر فوکس په 400 کړو ملګري به ګیله مو کی اسه په سلورونو صوبو کې ایمرجنسي ده. څوک چې کم ځکه پښتانه دي دا زه د ټول پاکستان خبره پاکستان د پر چاغي دی وکی پکار چې حجرې کولو کی پکار چې جماعتونو کولو کی پکار حجرې کولو کی دلته چې ته کمیونټي سنټر کې موږ په یو کینیډا چې کوم دی دا اسلامي ملک نه دی او دلته ته سم مسله راشي نو په هغه کې کمیونټي سنټر کې تا ته کاغه دلته د اختر د مونږ خبرې نو بیا غټ ځای نه وي نو تا ته سلیبریشن سکویر کې راځي په شریک مونږ کې کافران ځای در کې بالکل څوک د کمیونټي سنټر کولو کې څوک نو د دینه سیزده کې چې دی وخت کې تاسو مهرباني کې تاسو یو بل ته اجرا او کو یو کمره سره زیاتی ده کې یو کمبل زیاتی دي ک چا سره وس کېږي د خوراکي سیدونو ناغه تاسو چې کوم دي خلکو ته په چل باندې ورسوي او څنګه چې تاسو ویل اشفاقه پته مکه نه ما ځکه چې پته مکه نه ګور اول بیت خلکو چغې والی چې تاسو وزه دغه د کې نقل مکانیو کې او خوش عمل نه چې دونه بدغي بیا اشفاق چې تاسو دا خبره کوي چې د موږ د ام پی ال په کار دي چې دی وجو کولو کې پلاني کولو کې د افسوس خبره ته کومه وداره چې لګبا په دې دور کې مړ بس چې پچاره لپاره دا د بده مرغه اوټون په وخت کې ټول تابعداري ټول خلک راځي او زمونږ دا پکار چې اوټر اوس په دې خبره پیشي چې ما سره زما په سخته کې کم ناظم ولاړ دی کم زمونږ کونسلر ولاړ دی کم زمونږ ایم پی ایس ولاړ دی پکار چې هغه د دینه سیزده کی نه راځي به خامخا به راځي دوجان صاحب چې لګي د اوبه کمی شي لګي خټې پاتې شي نو بیا به چې کم دی راځي غټ بوټان به اچولي وي هلته به چې کم دی راځي څلور تصویرونه به وباسي ماشوم به لاس کې واخلي که ستاسو یاد چې دوجان صاحب 12 کاله وشو ما ته نن د رفاقت صاحب د خبرو نه دا اندازه شوه چې نن هلته هم همغه حل دی کم چې 12 کاله مخکې و هغې نه ورس پوزیشن دی زه به د کتونکو ته دا خول هم غواړم دا پکچر به زه کوشش کوم چې دا زه دوی ته وښیم 12 کاله مخکې چې کم دی د چوتي پول چې کوم او الته مونږ ماشوم ونیو ماته یاد دي کوم چې په اوبو کې را روانو او مونږ هغه ونیو هغه ماشوم هغه مقصد دا و چې کوم خلکو ماشوم هغه روخ ک او مونږ الته د ټي وي د لپاره چونکې انټرویو کوله ما ته سم یاد دي لا پول د پاسه تاره منډه کړی او ماشوم دغه کې د سړی نه واغشتلو بس د خدای نه یره پکار ده او پکار داري چې اوس لکه ادارې کم سامان را لېږي چې هغه مستحقینو ته ورسي دا د ټول نه اهم خبره هغه مستحقینو ته ورسي مستحقینو ته هغه چې کم د غوي ضرورت ته چې کم خلک تی مهربانيو کې چې دی زه تاسو ته خپل کلی خبر کوم په ما ګوره پتا د خپل کلی حق ته شفاقه په ما د خزه په امریکا کې ناستم او ترنو سیدون کې مزما جنازال تر زما پټیل تر زما کورل تر زما عزیزل تر تربور میل تر دی وخت کې سال اخی زمون داسې دي چې الته ډیر خلک داسې دي شفاقه چې هغه ذکر په ما یو حق ته زه خپل ور پرې کوم ته او صحافي ته بر 400 بل سوادي بر سواد خبرو کې بل کوهستاني بر کوهستان خبرو کې زبر خپل کلی خبرو کوم کوسته اجازه جی بالکل بالکل پای کې ململې داړه خبره شروع شوم د ډاګه چې کم دلدار غړې سرخوا کې د پدلدار غړې سرخوا کې چې کوم کورونی پډاګه کې کورونه یوړل د ماته ایگزیکټ نمبر اوس یاد نه خو د شلو خوشه کورونه لاړ ډیسټرب شو هغه تبا شو کورونه بیا هغه نه پچ کړه د اصله په دې رخن چته او چې دغه بیا شه د پشه کې ګوره لکه مطلب داري چې زمون پکې عزیزان هم دي خورم پکې اوسېږي د خپل کور دی هغه ټول لکه په وبو کې ډوب دي بیا هغه نه پچ دا سره شي نوې کړي خوشه دغه علاقونه چې را دي بیا په دغه دعا وا دوجان صاحب د دې خلکو د چې کم تاسو وایي چې کورونه کې وبره غلي دي د دې خلکو د رابستو د لپاره تنظیم شوی دی رابستل خو ریسکیو چې دي کې خلک زیاتره خلک په خپل وتی دي اچھا او زیاتره خلک په خپل وتی دي ځکه چې اعلانونه شو خلک ویل ځان وته دي خدای چې ساروی دي او پټی دي او دا دغه دي خو لړل تباش باغونه ها بیا لای ډیسټرب خوشو لکه مطلب یو سړی وایي بسار لاشته کوم او سار چې پاسي نو سار به ماشوم سکول ته به زما جواب لازم زما دا کار کوم سار حالات چینج وي دا ټول لایف چینج شو دا چې بیا زر اعظم کلی خبره مې کوله اخوا پکې دعاوی رخته بټه دغه ته پکې وته ما کانګړې ته خو د خپل کلی رخته راشه منو بیا دی خو زمون په کلی کې ابا بکر یو زید په ابا بکر کې د شپرکور راوته د شپرکور خوشه کې او د خیالي د اړه دغه کې چې محمود آباد دی په دې کې کورونه دي شپه هغه ډیر لکه مطلب پاغي کې وبګرځي او پاغي کې خلک ډیسټرب دي پکاره چې حکومت کا پرس کا د دې لپاره د سپیکې اعلان کوي نو چې دغه علاقه پکې خامخا کنسیډر کړي د
خلکو ته پوښتنه وکړي. بیا دغه شامبول دی، شامبول په غاړه دغه دی کې ګوره په وچه کې ماته یاد دی لاست ټایم پکې زموږ یو ملګری جمهوریت کاکا هغه پکې وفات شو لاست ټایم چې کوم ماته یاد دی. دغسې به ډېر خلک کمزوري وي، دغه به هغې سره به چا امداد نه کړی. په کار دی چې د هغې خلک تپوس وکړي د شامبول په غاړه چې کوم شینې کورونه دي هلته اوبه راغلي دي، هغه کچه کورونه دي، غریبانان خلک دي چې د اوبه هلته ولاړې کورونه خو راغورځېږي. زموږ زیاتره خلک غریبانان دي. نو زه دا ګزارش کوم چې څوک زمونږ دی وخت کې دا پروګرام ګوري زموږ د اشفاق صاحب د کینیډا نه، نو تاسو مهرباني وکړئ تاسو چې په هر ملک یې او تاسو وس کېږي او ترنو سره تعلق ساتئ که ترنو سره نم ساتئ په دغه علاقه کې زموږ د علاقه چې دغه سیلاب ډېره خرابه کړې ده، خاص کر بابا کریم ما یاده کړه، په ململي د مغبرې په خوا کې ډاګی شوله، دلدار ګړی چتې شی دا ایریا چونکې زه دغه علاقې سره تعلق ساتم نو ما ته خلکو وایي چې ته د خپل علاقې دپاره ته ولې اواد نه چتې. نو زه دا وایم چې چا وس کېږي مونږ به خپل هم کوو، بیا هم اواد وچتو چې تاسو د ترنو کې چې کوم خلک ځپلي شوي دي او کوم خلک تکلیف کې دي د هغې د ټینټ د هغې د ډوډۍ او صوبایي حکومت ته بیا ډسټرکټ ګورنمنټ چارسدي ته مونږ هم ریکویسټ کوو هغې ادارې خاص کر الخدمت ته خالد وقاص ته که د هوا درځي زموږ د علاقې د ډیفینټلی هغې وزټ کړي، هلته یې دوره وکړي او هغې ته مونږ ریکویسټ کوو چې دغه دی کې کم خلک تکلیف کې دي یا د چا چې کوم نقصانونه شوي د هغې د اسټیمیټ وري شو دي خلکو ته د دوی د ای سره هیلپ وکړي شي. جی اشفاق صاحب زی د هغې نه علاوه زه دا خبره کول غواړم دوجان صاحب ټیک ته چې تاسو باندې د خپل کلي حق ته تاسو د هغوی خبره وکړه ډېره ښه خبره ده، خو که تاسو وګورئ په سوات کې، په کالام کې، په مدین کې، بحرین کې، کوهستان کې، داسې لکه په ټولو صوبو زه خبره کوم بلوچستان کې چې هلته بلوچستان کې څومره بد حالات شوي دي که نه څومره خلک چې کم دی هغه څلور صوبې تکلیف کې دي ډېرې زیاتې. خو تاسو څنګه خبره وکړه چې د هغوی اسټیمیټ ته واخلي او هغوی ته ترې د امداد وشي که نه. لکه اوس په سوات کې مونږ وګورو د خلکو هوټلې دي هغه چې کوم د جوړې شوي دي د سیند په غاړه د خلکو کورونو چې هغه هغوی د ډېرو خوارو محنتونو نه پس چې کم دی هغه جوړ کړو، هغه چې کم دی هغه تللی دي اوبه وړي دي ځان سره، ځکه چې هغوی روډونه وړي دي، غرونه وړي دي، دومره تیز سیلاب دی، دومره چې کم دی تبیانې وشولې چې هغې اوبو سره چې کم دی اصل کې کاڼې هم را روان دی، لرګي هم را روان دی، نو د هغې زور سره چې کم دی هغه آبادۍ چې کم دی هغه ړنګوي او ډېرې زیاتې آبادۍ چې کم دی هغه ړنګې شوي دي. نو د دې پروګرام په توسط سره زه تاسو ته زموږ کتونکو ته زه دا خواست کوم چې تاسو څومره صابیسیته خلک یې او هغه امداد کولی شي مهرباني وکړئ. زه تاسو ته دا نه وایم چې چا تنظیم لی ولېږئ چا کس لی ولېږئ، هغه ستاسو خپله مرضي ده، خو کوشش وکړئ که هلته ستاسو څوک خپلوان ملګري یا داسې د اعتماد اداره وي چې هغه څنګه دوجان صاحب خبره وکړله هغه تاسو واقف یې که تاسو ته الخدمت ښکاري که تاسو ته بل ښکاري چې تاسو ګورئ چې هغه کار کوي او مستحق ته هغه حق رسوي. مهرباني وکړئ خپل چې څومره وس تاسو کېږي دغه ټایم کې هغه خلک په تکلیف کې دي. اشفاق صاحب یو خبره ډېر ښه تاسو ډېر ښه خبره وکړه او زه دې کې یو خبره اډ کوم پروګرام وخت چونکې الموس ما په خیال چې ختمېدو والا به وي. تماشو لمزه تاسو چې تماشو لکه لاړ شئ د پول د پاسه ودرېږئ نو تاسو ته پکې د جان د خطره تره کو دا سیلاب چپې سره راشي نه لامبو درځي نه موږ سره څه بندوبست شته په یو سیکنډ کې بس خو یو وخت چې لاړ شي سره هم لګي کو سړی پهلوان هم د دې اوبو ته څوک د ټینګېدی نو دغه نظارو لمزه که تا سره ټیمي او ته پوهېږي چې کوم مسافر خلک دي او تا سره څه سکل دی که ټیکنیکل سړی بجلي ټیک کولی شي موبایل چارجر یې سره پاور بینک تر سره یا مطلب ته ډاکټر یا انجینیر یا مطلب ته داسې یو کار کولی شي چې ته مطلب که هېڅ چې ټینټ خو لګولی شي که نه که چا سره هېڅ هم نه شي مثال خلک موبلایز کې او هغه یو سجده کې که هېڅ هم نشي کولی د سړک په غاړه ډیوټي که ځکه چې کوم سړي خپل کور پرېښی دی هغه لاس دی هغه پریشانه دی لوري د لاسه نیولې ده ماشوم یې د لاسه نیولې په چوک کې ولاړ دی ځي ناګنې چنګچي وایي ناګنې چې کوم دی دغه وایي لہٰذا ته کم از کم د روډ په غاړه چې کوم دی د ټرافیک پولیس سره ډیوټي وکړه ته را صوبایي حکومت سره چې کوم دی اوږه په اوږه ودرېږه او د یو ښه شهري چې کوم دی فرض ادا کړه او صوبایي حکومت له هم پکار دي چې هغه هم د یو ښه حکومت فرض ادا کړي. ته صوبایي حکومت لکه اوړی نه خامخا ورله ډنډه ورکړې خامخا ځکه چې لکه په دې حالاتو کې هم نو هغه د پښتو خبره چې مړی به پې موږ نه کوو بیا چې هغه دا نشي کولی چې دې ټایم کې په مصیبت کې نښتې زموږ چې کوم وروڼه خویندې دي هغې خو د شپږ د هغې ضرورت چې کوم دی آئیډینټیفای کولی لکه هغه ته په کار څه دي دا یاد ساته ګورئ ما ته یاد دي مونږ چې کله اول دله کله د دغه کار کولو د ریهیبلیټیشن یا د ریکنسټرکشن خبرې رالې رایې کې خو لارو دې شته اوسه خو خلکو چې کوم امداد رالیږو نو هغه امداد داسې و چې خلکو په سرخي پوډرو باندې سکول هلته کمبل په کار هلته میډیسن په کار هلته داسې دالونه چې مثال په طور ځکه چې دال پخیا نو هغې ته به درې ګیډي چې کوم دی دغه راوړئ خشاک به راوړو خشاک شته نه ګیس خو هلته هم ایشو ده ګنټه دوه درې څلور شپږ به دا تکلیف وي لہٰذا که
که تا کور کې ډوډۍ تا سره ګیس وي پخ کړي دي هغه ورسوه خبرې دغه سکول کې دغه دي خپل وسوکه دا مو وایي چېرې که زه اوس هم په دې څه نه کي وایي د یو کس ډوډۍ ورسوه داسې به یو کس ته اوسي د دوه کسو به حاجي صاحب راوړي د دویم به مصر خان له راوباسي د بل به چې کوم دی هلته ملک امان محمد یې راوباسي داسې به یو نظام روان شي او که نه مثال په طور ته دا وایي چې نه به دا حکومت کار دی نه شپه لږه بیا ګرانېږي حکومت کار نه دی ځکه صرف د حکومت نه دا چې کوم دی زما مقصد دا نه دی چې صرف اجتماعي ذمہواري ده خو دا یو اجتماعي ذمہواري ده دا چې کوم دی مونږ باندې الله پاک زمونږ پرونو خویندو باندې یو تکلیف راوستی دی هغوی په مشکل کې دي داسې ډېر خلک دي چې هغه به اوس هم انخطي که ستاسو یاد شي په 2010 کې چې کوم دی مونږ یو ځای ته لاړو او هغه مونږ هلیکاپټر کې لاړو او هغه خلکو چې کوم دی هغوی هلته په یو داسې ځای کې ګیرو چې هغوی اوور ورځې هلته ګیرو د هغې نه پس هغوی پاڼې خوړلې وې ځکه چې سنو او هغې سره چې د هغوی بیمارۍ ولګېدې که تا کره دې وخت کې څوک راغلی دی څوک د کره پروت دی 2-3 شپې د کړکۍ نو تندې ورته مه بوټوه که تا کره څوک راغلی دی 2-3 شپې د کړکۍ تندې ورته مه بوټوه که ستا فرض کا عزیز تربور په تکلیف کې دی او ستا سره ځای خالي دی هغه سپورټ کا که ته یو دیشکي روجي پخولی شي او هغه سپورټ کولی شي هغه وکړه دا د 2-3 ورځو تکلیف دی الله پاک په بیا دا نظام دا بالکل ټیک ټاکي لہذا زه دا ویل غواړم شپه چې که اوس دې وخت کې مونږ وکړو که نه چېرې دا وکړې ډېر نه بس ووایي چې ضرورت ته څه دی تیار وټی کمبل بالښت مثال خبره کوم دا یا چټایي چې ته یو دغه چې باران وریږي چېرې کله باران کم شي نو یو ټنټ پکار دی که فرض هغه نه شي کوی چې ته برنډه ورکړه کني خپله حجره ورکړه کني مطلب یو څومره چې د انسان وس دی څومره چې هغه کولی شي هغه دي وکړي بله یو خبره زه کول غواړم دوجان صاحب څنګه چې تاسو وي دوجان صاحب ډېره ښکلې خبره وکړه چې یاره تاسو تماشو له مه راځئ تماشو له چې کوم دی الریډي تاسو ګوره هلته چې کوم دی دومره خلک چې کوم دی هغوی د زندګۍ نه د ژوند نه چې کوم دی لاس ووینځه نو تاسو چې کوم دی مهرباني وکړئ مونږ په د سوشل میډیا باندې ګورو چې خلک راځي هغه په پولونو باندې ولاړي بل یو خبره چې کوم دی لږ ځان کې پیشنټ پیدا کړي لږ غوندې ځان کې چې کوم دی صبر پیدا کړي د هغې وجه دا ده په د سوشل میډیا تاسو هم ګورئ مونږ هم کتلي دي او مونږ له ویډیوز هم داسې راغل چې خلک چې کوم دی د اوبو ریله روانه ده یو غټ سیلاب را روان دی هغې کې چې کوم دی ګاډې ورمخکې کي هغې کې ماشومان ناست دي هغې کې غټ ناست دي هغه چې کوم دی چا سره ټوخې نه کوي هغه چې کوم دی ډېر دا چې کوم دی په دې کې تاسو خزواني مه ښایئ دا چې کوم دی نور ډېرې ښې خبرې دي هلته به وکړئ دلته چې کوم دی دې ټایم کې تاسو زما خبرې به لږې سختې وي خو هغه چې کوم دی هم ستاسو د ژوند دپاره دي هم ستاسو د حفاظت دپاره دي زما کوشش دا دی چې زما دا خبره چې کوم دی هغه خلکو ته هم ورسي شپږ څه دا خبره پکې مې انکلوډ کړي چې کوم کوم ملګري کوم چې په نارت امریکا کې دي او د ټیک ټلویزیون د پښتو دا نشریات ګوري کوم چې د سیلاب په حواله خصوصي دي او هغې سره پیسې وي او هغې چې کوم دی مثال په طور پاکستان کې دغسې چې امداد کول غواړي نو ډیفینیټلی هغې دي زموږ اخري لکه مین مقصد خو دا هم دی چې انفارمیشن هم ورکړو چې پاکستان کې څه روان دي پښتنه سیمه کې څه روان دي او دویمه خبر دا ده چې خپل علاقو سره امدادونه وکړي بالکل یو ډالر یا د 10 روپو امداد چې کوم دی دیټس انف تاسو خامخا کولی شئ دا وی د پاره چې کوم دی چا په خپل لاس وکړي ډېر زیات او څنګه چې ما گزارش وکړ او که څوک راځي بل پروګرام ته ستا دلته زموږ سره داسې پښتانه ملګري شته د هغې اوس کې هغوی به دلته راځي او کینی بل پروګرام غواړي او موږ سره کېناستل غواړي دا زموږ پروګرام به چې کوم دی د دغه رونو خویندو دپاره جاري وي موږ به د هغوی دپاره چې کوم دی کوشش کوو په منډې باندې به بیا انشاءالله کینو چې هغې خلکو ته چې کوم دی هغوی ته ریلیف میلو شو زموږ نه چې څه کېږي دلته نه چې هغه موږ وکړو دا د هر انسان ذمہواري ده دا د هر پاکستاني ذمہواري ده دا نه د 400 ذمہواري ده نه د مردان ذمہواري ده دا د هر پاکستاني ذمہواري ده هر انسان بلکې ذمہواري ده ځکه چې دا وخت انسانیت چې کم دی هغه په تکلیف کې دی نو د سره چې کم دی مونږ تاسو نه د دې پروګرام اجازه تخلو ان شاء الله ورسره به مونږ نور پروګرامونه هم کوو تاسو ته به تازه صورتحال کم چې د پاکستان نه مونږ ته راځي د هغه ځای چې کم زمونږ ملګري دي کم صحافیان دي هغوی سره به هم مونږ نیغ په نیغه خبرې کوو د هغه ځای تازه صورتحال به تاسو ته مخې راوړو یو جهان مننه